دغه نبی علی السلام فرمایي چې چرګاله لیکنه چرګ یو ذبحه کې وای دا چاړه تیره کوي ولولي وای راحت ول ورکا په پس چاړه باندې ساروي ګډ بيزا چرګ بانګي د علالول ګنا ده په تیره چاړه باندې علاله کې چې دینه دا روح چې ضروري دي ته راحت ملاو شي په ځناورو شفقت کړو نبی علی السلام لار باندې روان یو خپروت ته هغه داسي زخمی زخمی دي او دا مارغان چې دا کارغان دا وته ناسي په انتظار چې کله مړ کیږي نبی علی السلام چې کله دې ته وکتل نو ولدي مالک څوک ته چال پلان کې دراولې مالک چې راوستل دا وخت ستاره ول چاو او چې دا روغ موټو ته دی پیدا وستا چې وس زخمی دي په دغه ځکه پروت دي یا یې ذبح کا یا یې علاج وکړه یا ولا راحت ورکه ذبح کا او یا یې علاج وکړه د دې په دې باندې نرمي کوا په ځناور باندې نبی علیہ السلام نرمي کړل پیریانو خیال ساتل عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي صحیح مسلم حدیث ده نبی علیہ السلام لا پیریان داله پیریان ورته وایي وای دا الله رسوله وای دې امتیانو ته دې مسلمانانو ته وایا چې دوی په دې خرشنو باندې پس کرو باندې او په اډوکو باندې استنجا نه کوي زګې په دې کې اوسم خوراک ته نو خرشنه د زناورو خوراک ته او دا اډوکه او دا سکارا د پیریانو خوراک ته او شریعت کې اوی د پاره اجازه ته ځکه نبی علی السلام ولې دا قانون جاری کوبه نبی علی السلام منع وکړه چې غره چرته به هم پس کرو باندې په خرچنو باندې او په اډو کې باندې په دې به استنجا نه کوي په دې بزان نه پاکوي دا ولی داغه مخلوق چې دا غیلی حاضر ساتو پاوی باندې سو رحم پاغي هم نرمي کول زناور سره رحیم د مارغان سره رحیم د ماشومان سره رحیم انس ابن مالک رضی الله عنه فرمایي نبی علیہ السلام د ماشومان سره داسي طبیعت باندې ملاوېدلو چې بازی خلک ماشوم سره مینه کول چې دین وې دا ماشوم باغی کیدا ډیر غلطه خبره ده دا غي د مینې خپل یو حد بندی را او د مینې اخو د ادب خپل حد بندی را زمون کا براغه او زما کا شرور هغه سره بکیناستلو داغه مارغه او مارغه یو چنچړه کې ساتل وخت مړو نو غیر هغه مارغه ته وځي دا ججوره پړسي نو یو چنچړه کې ساتل بس ستې مړو نو بس خپه بنا سو ټیم به خپه نه سو مینه بي عليه السلام راغه او دا سې جنو مشکو داغه نه به وبره واغسته په خله کې غله غله براغه ور ټوکې کړی بیا په غی کې راونی ولو ورته یا ابا عمر ما پاله نو غیر ابا عمر ستا په مارغه سره چلو شو او یا رسول الله مړ شو خخ می کو خپه بناسو اب راضی کو خوشاله به کو اوس نبی علیہ السلام ته جدی نو د دې ماشوم سره دا خبرې کول ولې اثر یا کړیو یا صدیق لاوا یا ردی په وجه باندې نور سره نبی علیہ السلام ته ملاوي دل نه دا قانون او دا نرمي او دا مخلوق او دا آداب زندگی وا دا نبی علیہ السلام کوله چې دا ماشومان له حاضر کړه دي د بډایګانو د بډاګانو سره خبرې کړې دي دا سختي به کینو شفیق بعض انسانان د سوي چاغه د چا غم نشي ختمه له حدیث کرا دي غره انسان هغه دي چاغه دی یو ملحوب دی یو غمجن سړی غم ختم کی یو سړی دی غمجن دی پریشان دی او دا هغه غم چې ختم کوو دا بهترین ایمان دی بهترین صفت دی نبی علیہ السلام دا صفتو او دا غمجنو چې کم خلکو پریشان وو دا خلکو دا غمونه به ختمول را به کې بنست اوس دا سی خبرې به ورته وکړي چې دا خلکو غم بس شو به ختم شو بیمار لبر راغې بیمار ته بیل ته روغ موټه صحیح سالمې دا تا ته چا ویلی ته دې سی بیمارې ته خرابېږي حالدارې صحیح باغه ته تکلیف وو چې کله به دا خبره واورېدلا د نبی علیہ السلام د خلی مبارکی نه بس نبی علیہ السلام هغه خبره به داغه د پاره پریشانی به ختم کړ من اغاس ملحوپن كتب الله له 73 مغفره و تنفیه صلاح امر كله و 72 له درجات یوم القیامه امام بهقی شعب الایمان کی حدیث نقل گئی انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمایي چې رسول الله فرمایي یو سړی د غمجن دی د راغه د غمجن سړی سره غم کی شرکت تو کو داغه د غم د ختمولو کوشش یو کو
الله تعالی به در پر در او یا بخشش جګم دین داس کی دا مقرر کی یو بخشش چې نه بر در پر د دین او د دنیا د صلاح د برابرول خبر وي پدې به د دین او دنیا برابر شي او درې دو او یا جګم دین د قیامت کی د در پر درجات دي در پر سری مرتبه دي چې د غم جن پریشانی ختم کړه خمشوره ول اور کړه خ سوچ ول اور کو دا غمونه چې هغه سکړه ختم کړه د سکار کو د سکا دا ولی دا شفقت ده دا رحمت ده مخلوق سره دا نرمی ده